سمد ستاسو نمنګه دا تاسو کوچی دا میچ وړي سویل ست ویل شي تاسو به خپل الفاظو کې څنګه ډیفاین کوي سر لمبه خو یو جهان مننه د افغان ټی وی طرف نه چې مالې خبرو کولو مکرر کړ سر تاسو خبر وکړه د میچورټی چې میچورټی ست وای سر کومګه وګورو میچورټی چې کوم دی دا کمپلیټ ډیولاپمنت دی په کمپلیټ ډیولاپمنت کې سر مونږ سره راځي یو فزیکل میچورټی اینڈ مینٹل میچورټی فزیکل میچورټی سر هغه دا چې یو کس دی هغه یو پراپر سائز او ہائٹ تو رسید او ایڈڈ ہولڈ تو واڑے دو تو دغه تمنگا فزیکل میچورٹی وای مینٹل میچورٹی سر اغه تو وای چی اغه کی اغه د دی قابل شی یا یوغه ایبیلیٹی پغه کی دا ایبیلیٹیز راشی کریٹیکل انالیسس پرابلم سالوینگ سکلز او دغه شان نور چی کم مینٹل سر ریلیٹڈ دی اغه سیزونه په دکی راشی ڈیولپ شی نمنگ وای دا مینٹلی میچور دے او سر کمنگا خبر او کو د ایموشن انټیلیجنس یا ایموشن میچورٹی نو سر اغه منګا اغه تو وای چی یو انسان دے یا یو کس دے اغا دی انوائرمنٹ خپل ایموشن سنگ ظاہر ہے یا اغا اغا کنٹرول کئی سنگا منیج کئی سنگا پدی کی یواز صرف سر دا نہ راضی چلے کا مطلب منگ پس خپل ایموشن کنٹرول کو یا منیج کو دی سر منگ سرا دا گیر چاپیرا خل کو ہم ایموشن دا اغی امپتی دا اغی خیال ساتل او دا اغی غا ایموشن شکم دی پیلنگ دی اغا ہم ہٹ کول نہ دی دا اغی ریسپیکٹ کول لی نو سر دا غی تا منگا چکم دی ایموشنل میچورٹی وائی سر اس کا منگ خبر پدی بانیو کو چې دا میچورټی چې کوم دی دا چې کوم دی بای برت پروسس دی یا چې کوم دی دا سدي نو سر دی کومنګ وګورو دی ته نږدې نه نو ایمو دا میچورټی چې کوم دا خو ډیپند کوي سر په ستا په گیر چا پر چل باندې چې تا څنګه خلک ملاو شو اوس که ستا گیر چا پر چل کې دا سه خلک یي چې مطلب بس خپل نه خپل کار سره سکاری نه پردی کار سره سکاری نو ته ظاهر ده چې میچور کیږي بنا اوس کچره هغه خلک چې کم دی سیریس سی میچوري پوه دي نو تبا میچور کیږي اوس باز مونږ داسې خلک وای نو سر چې لگا اغه ور مطلب ایج ډیر زیات سی وای 40 سال 30 سال هغه میچور نی وجدا چې اغه دغه پروسیجر نه نی وتی چې کم اغه باندې حالات تیر شوی یا چې کم دی حالات پہ تیر شوی یا چکم سچویشن پہ تیر شوی پہ اغین نی ہوتی لکہ فالش شوی نی نو میچے ورنی بازی دا منگ داسی وارا خلق ہوئی نو لکہ مطلب کم عمر شل پینزیش تو کالو معشومان نو اغی دا دی حالاتو نا دی سچویشن نا دی سزون نا پاس شوی آنو اغا میچے وری دیر زیاد وقت نمخ کی میچے وری نو سر زما پا ذہن یا زما پا نیز بانی میچے وری